والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا جماعة الإمام الله يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا حل المشكلات يا رافع الدرجات. الموضوع موضوع الله تعالى نوجوانا ذيك البركة وعشير الله ذيك الذي والدين أستاذ مقام شيء جافر مبارك الله ذيك ترجمه ببعض المناظر ما يفهم الله يزول والدين ذي بركة وعشير والله يتعصوا لباسون مسلمان سوچني ميلت كاذي شبيه حديث شريف كلامي لا يشقى جليسه جليس رجلني غنبا تقديم ولا يجوز دبر بختين موسى استاذ الله بجي الله قرآن الله ديندار الله تقوى الله ولدي حلال ولدك هر مشكل لي الله آسان مسافران كذبوا في الله مسافران وكل مقاتل الكاميات مريضان الذي الله القرآن الشريف الذي ختمون ببركات صحة وكيل كل بیماران اللہ تعالی صحت دے وين بين بیماری اللہ صحت دے اللہ تعالی رحمت شمار کول قرآن خوان کی دیدار تقوی اللہ نور دعا اور دعا اور باقیات صالحات دے استاد اللہ مدد و ناصر اللہ دا سبب مغفرت و ایمان کراتل اللہ دا سبب قربت و بندگی خدای پاک تمام برکات دې علاقه دې پیډیواني ومنځ تاسو باندې زموږ په کورونو کې قائم دائم ساتي او الله تعالی د مريض بیمارونو تکلیفونو الله دې ټول وساتي او خدای پاک دې زموږ اساس ټول اکابر مشران وبخي دې محلي مشران شمر جبريل الله تعالی مغفرت لري استاد زموږ اخر خاتمه الله ایمان دې ملک دعا کوي الله ولا حفاظته غافران وتقريب الله تعالى لنفذ دخول حفاظته او الله يقول اساس من رضاشي الله تعالى من کے انقلاب راولي الله ينظر رودن کے انقلاب راولي زمون کو بدلنو کے لیے الله انقلاب راولي الله ينظر رودن کے انقلاب جديد راولي او الله عمل کے انقلاب جديد راولي من خوشتره کلمه باندې راشه خدای دې کلمه قانون نافذ کی او خدای پاک دې موږ اساس طول الاستقامات أخيرا خاتمة الله إيمان هذه علماء وعقول في الله من البركات واجي دانو جوانان الله الدين داعيان جرتي الله تعالى دين كاروا أصحاب الكهف جوانان نوي قربانين الله تعالى لا غير وجنا نوي قوم من مسلمان الله دين أخواني لا محنات لا تقول لا يقول كل دبار سبب دي خدای دې موږ اساس ورکول تفصیلات ظاهر باطن قول فعل دنیا آخرت کے ساتھ مستقی رب استاد رضی اللہ دین زیاد توفیق ورکی سالد محنت تے شرف تے اللہ جل توفیق دین تے واول اللہ تعالی دې موږ اساس ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رب.